چې پر اطلب باندې د امینه سیم انتهایی مشهور ما او د آی ټی چې کوم زموږ د انصاف ټیچر اسپیشل ملګری دا غوښمه شکریا ادا کوم د دې لاندې کوم له کسوق مشران لغې دي کشران لغې دي دا غوښمه شکریا ادا کوم او خصوصي طور د دې علاقې د لرو لرو غرون نه ټولو راغلو مشران ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ منگا د چکدری د بائی پاس مبارک منگا چیکلا په دې تیر جون په بجټ کې پیسې کې خودی نو پاغ وخت کې ډېر سخت مشکلات حالاتو زموږ د بجټ او زموږ د ملکی حالاتو زموږ پیسې کمی وی زړې قرضې په ملک باندې ډېرې وی د دنیا قرضې په موږ باندې لکه ورکولو د سود سره نو پاغ وخت کې زما یا چې تین جون راغی زموږ په 15 جون باندې بجټ اجلاس و په 3 جون باندې زموږ د وزیر اعلی صاحب د ایډی پی فاینل کوله نو په هغه شپه باندې ما ته چا ټلیفون وکړ چې یاره زموږ د چکدرې بائی پاس چې کوم دی دا یې دویم نمبر دغه ته اچولی دی لکه یو اول نمبر ایډی پی یو دویم نمبر وي ما د شپې وزیر اعلی صاحب ته چې کوم په واټساپ باندې دغه وکړ نو هغه ما ته وی چې ته بالکل فکر مه کوه او سبا چې په 3 تاریخ په 3 جون به 2018 باندې کوم میټینګ وو په ایډی پی د فاینل کولو نو په هغې کې هغه په اولنی ځل باندې وی چې بهی چکدرې بائی پاس پکې نه وي دا ایڈی پی هغه هغه ته وی تاسو ته پوسټون کې وی په 5 تاریخ باندې کې دی هغه میټینګ په هغه ورځ باندې کینسل کو په 5 جون باندې بیا چې دوباره میټینګ وکړو نو هغه سیکرټری ته ویلو چې بهی دا میټینګ باندې هغه کې نو چې هغه کله دغه وکړي چې رجی دا خو 1500 روپۍ په دې باندې خرچه راځي هغه ورته وی چې 1000 روپۍ په هم خرچه راځي دا شی به خامخا کې د هغې به وجه داسې ورونو یو خو هغه سړی ردی علاقې سړی دی دې علاقې دا سره خبر دی لکه ځکه دې چکدرې ته او تیمرګرې ته باجول ته په دې لار باندې هغې نه مخکې تللی وو دا وزیر پاتې شوی وو نو هغه په دې چکدره کې د دې الیکشن نه مخکې موږ په پیډی سي کې ناستو په دې رشونو نه خبر وو د دې علاقې نه خبر دی د دې غرونو نه خبر دی ټول نه خبر دی او هغه زمونږ په دې ځای باندې اوس په اواز کې ورته وګورو یو 10 کیلومتره اخوا به دا مټه چې ډېره نږدې ده نو هغه له دې علاقې د مټې او د سوات او د دیر او د باجول له دې ټول یو شان پکې صورتحال دی مونږ په دې باندې د هغه انتهایي مشکور یو چې په دیر کې دومره غټ سکیم اوسه پورې لانه نه شوی ها خلک دا ګیله تاسو په اکثر خلک اوري او پروپاګندم خلک کیږي چې یاره په سوات کې کارونه کیږي او په دیر کې کارونه نه کیږي رونو له دې یو غټه وجه ده غټه وجه دې شي دا چې په دیر کې هم مخکنه وزیران او امتیاګان پاتې شوي وو امنیګان پاتې شوي وو او دلته کې 2-3 وزارتونه دا وسره او د خزانې وزارت هم چې کوم دی نو د دې تاراش ته ام پی ایس افسر وو خو په هغه وخت کې هغوی کارونه کړي دي کارونه منظور کړي دي خو هغه کارونه داسې منظور کړي دي چې په نوم باندې په تش چې کوم دی نو په کاغذ کې منظور کړي وو د هغوی جعلي ابتداګانې کړې وې او کپلسکا په دې علاقه کې یو روډ ته 15 کروڑ روپۍ په بورډ باندې لیکلي دي خو په هغه کې صرف 15 لکه روپۍ هغې ورته ایستلي دي په دې علاقه کې زمونږ سابقه ام پی ایس ایم زه اکثر زویم چې زه په چا باندې تنقید نه کوم خو ځینې خبرې خلکو ته واضح کول پکاري چې په دې علاقه کې هغه ته د 55 کروڑ روپو هغه پرویز خټک صاحب اعلان کړو هغه ته ویلو چې زه به تاله 55 کروڑ روپۍ در کوم د سړکونو لپاره صرف د ټوله دینځي کې او هغه ورته دا ویلو چې د الیکشن نه مخکې خبره وه وایي چې ته به زما سره په پی ټی آی کې شاملېږي ده ورته ویي چې زه به شاملېږم دا خبره ځکه کله کوم چې دا خبرې ریکارډ کیږي دا زه پخر سره دا خبره کوم په وسوخ سره کوم چې هغه ورته وی چې زه په پیټی کې شاملېږم ته مال پنډا کا چې په علاقې له کار وکم چې موږ بیا وټ راکی خیر چې موږ ته هغه خبره وکړه ما ورته چې صاحب بالکل نشه دوکا کوي ما خټک صاحب ته وی مې دوکا در سره کوي دې موجوده وزیر اعلی صاحب ته ما وی مې متخان صاحب ته دا په وخت کې د سپورټس او د اریګیشن منیسټرو ما بالکل دروغ وی راسړی دا پی ټی صرف ستانه پیسې اخلي او کا نو پی ټی کې نشه ملي ما ته غوې چې خیر دی او میاش پر تو صبر وکړو میاش پس چې پس بیا زموږ میټینګ وسرو شو ما ورته چې راستا یقین شته چې سړی پی ټی کې شامل دي یار ما ته ستا خبره ټیک دی بیا سړی د نور سره خبرې کوي او هغه خپل وټم چې کنه پی ټی پیپلز پارټی له ورکړو په وخت کې په سینټ هغه ورچی کم دی او دا سړی وی پیپل لذي زما په خیال پی ټی لندره دي زه به دا خبره د وزیر اعلی سره کوم په هغه دوکه باندې تم 50 کروڑ روپو چې کله کارونه منظور کړل خو چې کله پنډ راغی
نو هغه پړونه روړه د میدان او د جندول ټکدار باندې خرڅ کړه په پرسنټیج باندې، او زمونږ د علاقې چې کوم منظور سړکونو د هغې ټکدار دق شان پاتې کړه. ټکدار د 15 لکو په ځای باندې د 1 کروڑ روپو کار وکړو، منظورو 15 لس کروڑ یا 15 کروڑ روپۍ سړک ته منظوري وي. په دې کې د کشمیر سړک شامل دی، د خواص شامل دی، د نوګۍ شامل دی، د دې پورې غړی الدادی شامل دی، د رګبڼۍ شامل دی، د سوات روډ شامل دی، د بچکی شامل دی، شورشنګ روډ شامل دی. په دې علاقې خبر ته کوم نور دشي ختم پکې شامل دي، خو په دې ټولو روډونو کې ټیکهدار د 15 لکو روپو پنډ ورسره، او هغه غریب 1.5 کروڑ روپۍ لګولي، ځینې ټیکهدار 1 کروڑ روپۍ لګولي. او هغه شی چې هغه پنډونه هغه اخوا بې وړه، او هغه ټیکهدارانو ته پیسې میلاو شوې، او د ده دا خیال و چې یاره زه به صرف بوډونه ولګوم، او زه به ټیکهدار ولا د کټایانې وکړلې، ډنګې جوړې کړلې، او هسې 2-3 کیلومیټر روډونه جوړ کړل. او په دې کې الیکشن راغی، او د ده دا خیال و چې یاره خلکو ته به زه سترګې تورې کړم، رانجه به ورته ولګوم چې بھائی سا کار مې منظور کړو، اتتاګار مې کړی وي. تاسو ټول دې خبر نه ورې واقف وي. خو یوه خبره ته کوم، دا قوم ډېر هوښیار قوم دی. د چکدرې د ګل آباد پر روډ باندې هغوی چې کم دی، نو یو څو دقیقې ټانکې منکې ولګولې او بوډنې ولګول، چې یاره موږ 3.8 کروڑ روپۍ منظور کړي. دا قوم ښه هوښیار قوم دی، دوی ته په هغه وخت کې هم پته وه چې بھائی دا دوکه ده، او د هغه دوکې په وجه باندې ګورې دغه شکست ذریعه دقه جوړه شوه چې بھائی ته موږ سره دوکه کې په نوم باندې ابتتا کې په نوم باندې کار دغه کې، او تش چې کوم دی نو په هغې باندې خلکو ته د هغه شی ریجکټ کړو، حالانکه هغې نه مخکې هم له ټولو علاقې نه زیات څوک چې کوم دی نو دې علاقې نه خلکو هغې ته ورکړو. تاسو ټول ته پته ده چې د اسبنډ نه د هغه په خپل کلي کې دومره ووټ نه واخیستی، څومره چې ورته د اسبنډ د علاقې نه 30 خلکو ورکړو، او د هغې په ریاکشن کې خلکو چې کوم دی نو د دروغو سیاست ختم کړو. او زمونږ نه زه مخکې ایم پی پاتې شوی یم، نه محبوب شاه مخکې ایم این ای پاتې شوی دی، نه ده چاله کار کړی دی، نه ما چتک چاله کار کړو، نه مونږ په الیکشن کې مونږ چا سره د یو فوټ د پیپ واده نه ده کړی، مونږ چا سره د سړک واده نه ده کړی، مونږ چا سره د اریګیشن د بل څه شي واده نه ده کړی. خو مونږ صرف دا خبره کوله چې بھائی مونږ د عمران خان په وجه باندې د پی ټی آی له ځکه ووټ ورکوو، د هغې په ټکټ ولاړو چې هغه سړی رښتونی سړی دی، هغه دروغ نه وایي، هغه غل نه دی، هغه کرپ نه دی، هغه چې کوم دی نو په هغه باندې هر سړی خبره کولی شي. په هغه باندې نن سبا له سوشل میډیا دور دی، تاسو اورئ د په نورو لیډرانو باندې د غلا پرچې دي، په نورو لیډرانو باندې چې کوم دی نو د غلاګانو د روانې په جیلونو کې دي، او اوس هم په مرکزي طور او په صوبایي طور باندې یو سړی دا نه شي ویلی چې یاره د پی ټی آی ایم پی اے یا ایم این اے یا وزیر یا وزیر اعظم یا مرکزي وزیر دا غل دی. دا ضرور خبره کوي چې دا د یهودیانو ایجنټ دی، څوک دا د عیسایانو ایجنټ دی، څوک دا قادیانانو ایجنټ دی. دا خبرې خلک کوي، مولیان هم کوي، او نواز شریف هم کوي، او نشتل هم کوي، او پیپل هم کوي، او ټول خلک یې کوي، او ټول خلک یو ځای شوي دي. وروڼه د هغې باوجود هم دا قوم چې کوم دی نن سبا ډېر هوښیار دی، په دې پوهېږي چې یاره دا سړی غل نه دی. چې کله یو سړی غل نه وي نو هغه خزانه به انشاءالله ډکېږي. کله چې یو سړی غل دی وروړه که هغه خزانې ته پیسې وراچي او په یخ کې وځي، نو هغه خزانه ګوره چېرته نه ډکېږي. زمونږ په دې ملک باندې په $400 بلیون قرضې د بهر ملکونو نه د تېرو حکومتونو اخیستي که نه دی اخیستي، تاسو ټوله دې نه خبرې چیرونو. لکه دلته کې مثال په طور یو سړی د خپل کور له انډرپلۍ وکړي، په خپل جایداد باندې انډر پلی وکړي، موټر واخلي، د 10 لکو ګاډی په 10 لکه واخلي، او په 10 لکه یې خرڅ کړي، او د 6 میاشتو د 8 میاشتو په نیټه واخلي، بیا هغه خلکو هغه خپلو بچو له په هغه 10 لکه روپۍ باندې چرګان او پولونه راوړي، او څه دې په جواری خرچ کړي، او څه دې په لوپرۍ خرچ کړي، او څه دې په بل شي خرچ کړي، او هغه بچو باندې چې کوم دی نو ګډان او چیلي او میاشتو وخوري، هغه بچی به خامخا خوشحاله وي. هغه بچی په دې نه پوهېږي، د هغه لور او زوی په دې نه پوهېږي چې یاره زما د پلار دا پیسې د کوم ځای نه راوړي دي. خو هغه وایي چې یاره پلار راله چې کوم ځای ښکلې جامې واخیستې، ښځه خوشحاله چې ما له کپړې واخیستې، په کور له واشنګ مشین واخیستو، څوک یې ما له ریډیو واخیستو، څوک یې ما له موبایل واخیستو، وایي ما له بوټان واخیستو، ما له بنین واخیستو. خو دا راته ووایه چې دغه انډرپلۍ د سلیسان جامې بیا دغه نه جایداد بې ځي، او دغه جایداد د دې بچو وي، د دې خلکو وي، او هغه چې کوم دی د هغې بچي بیا خوار وزاري،
او تاسو په دې تحصیل کې وګورئ چې په فصلونو په زرګونو خلک هم په دقه شونه تباه شو. دقه شان مثالونه د دې پاکستان سره د خلکو انډر پلی کړی ده، په اربونو ډالر اخیستې دي او ورونه په سود سره اخیستې دي. په دې باوجود چې را عمران خان ته حکومت ملاو شو، په الیکشن کې تاسو ټول اورېدل چې هغه ډېر ښکلې ښکلې وعدې کړې وې. هغه دا وعدې کړې وې چې بهیې نرخونه بارزانېږي، پیټرول بارزانېږي، کمیشن به ختمېږي، غلاګانې به ختمېږي. خو چې کله یو سړی یو نوې بنگله هم جوړه کړي او کړې ورته نه راوړي او چې هغه کور ته سړی ورنږدې شي، بیا کړه ورته در نویسي چې ګوري چې پای کې پیپ کې اوبه نه راځي، د بجلی که بجلی بټن لګوت وړي چې بجلی پکې نه وي او پکې شل کمی نوري، او چې هغه پوه شي چې بوی د بار نه خو دا کور ډېر ښکلی ښکاري خو د دننه خو دا شی کنډر کنډر دی. دقه شان مثال زموږ د پاکستان د حکومت دا خبر ځکه کوم چې دا زه دروغ نه یم، دا تاسو ټول په دې خبره باندې پوهېږي. کله چې حکومت ملاو شروع نو قرضدار او سودخورو چې کوم خپلې پیسې وي چې دا موږ له باور له پیسې راکوي، تاسو ته پاتې شي نه ارب ډالر موږ له سعودي عرب او دوبۍ او چین راکړي، بلا سود یې راکړي او قرض یې راکړي، هسې یې راکړي چې دا تاسو ځان سره کېږي، ځکه چې ستا نه هغه سودخواره پیسې غواړي. هغه پیسې په هغه سودونو کې لاړې. زمونږ په ملک کې چې سړي سل روپۍ مدني، سل روپۍ مدني، او په دې کې شپږ پنځوس روپۍ دا سود خوروله له سره سودو د قسطه ځي، دا پیسې به په تا باندې کمېږي که نه؟ څلور څلوېښت روپۍ به پاتې کېږي. په څلور څلوېښت روپۍ کې به اتلس روپۍ زموږ په دفاع باندې لګي، نو په پوج باندې لګي، په دفاع لګي، په کشمیر لګي، په افغانستان کې لګي، ځکه چې د پوج دام یو ضرورت دی زمونږ. او اتیش روپۍ به پاتې کېږي. په دې کې به خامخا به بچي ته وایي چې بهیې ته به بچی لږه ګزاره کوې، ته به چې کوم دی نو قیمتي بوټان نه اخلي، ته به چپل باندې دغه کوې، ته به له زر روپو جوړه نه اخلي، ته به له سلو جوړه اخلي، ته به بچیا کتابونه لږه ګزاره کوه، ته به پیسې ښځې ته وایي چې ته کپړې لږې ګزارې والا اخله، په غم خادۍ کې به خرچه کمی، په خپل خوراک کې به کمی، ګډان تیکې به نه خورې، وسو بس به د جوارو د ساګو سره روټۍ خوري. دغه مشکلات چې راځي رونونه دا به خامخا په ما او تا باندې به غریبي راځي. په دې کې به په سړکونو هم خرچ کوې، په دې باندې به په سکولونو باندې هم خرچ کوې، په دې به په هسپتالونو هم خرچ کوې، په دوایانو هم خرچ کوې، او په هغې په وجه باندې به په موږ باندې مهنګایي هم راځي، زموږ به غربت هم راځي. خو زه اوس هم دې قوم ته داد ورکوم چې کوم زمونږ له پاکستان قوم دی چې د ټولو مشکلاتو باوجود هغه اوس هم په دې خبره باندې هر سړی پوه دی، هر سړی په دې یقین کې دی او په دې تمه کې دی، په دې امید کې دی چې یاره که یو کال دی او که نیم دی دا سخته به تیریږي او ان شاء الله د پاکستان خزانه به ډکېږي او زمونږ حالات به انشاءالله روغ په روغه کېږي. دا به ایم این ایس هم تاسو ته وایي، تاسو په ټی وي په میډیا باندې هر ورځ اورئ چې زمونږ د پاکستان د ټول نه سخ کال لا تیر کال او سه کال به انشاءالله چې دا زمونږ سه کال چې کم دی دا به د ښه کېدو کال به دای چې مخکې به لږو خلکو ټیکس ورکو او غریب به چې کم دی په غربت کې زیات انختو، بس به انشاءالله چې د مالدارو خلکو نه ټیکس وسولېږي په غریبانو باندې به لګي. مخکې به چې کم دی نو تش د کلاس فور د نوکرۍ لپاره سکول جوړ شوی، دا خبره زه ښکاره کوم. د پبلک هیلث کیمپ چې جوړ شوی دی صرف د کلاس فور د نوکرۍ لپاره په کروڑونو روپۍ باندې لګېدلي دي. هغه سکیمونه نن بند دي، په هغه سکولونو کې چې کم دی نن صرف د کلاس فور نوکران کار کوي، خو هغه شان تعلیم پکې نشته. په هسپتال کې برتۍ شوي دي، په دې اسبان په هسپتال کې تاسو ته پته ده چې په دې کې ډېر شی نوکران دي، خو په دې کې دو دېرش کسان نوکران دي. د چکدرې په هسپتال کې څلور اتیا کسان د کلاس فور نوکران دي، خو تاسو وګورئ په هغه کې صفایا هغه حالت وګورئ، په هغه کې چې کم دی نو ځای نشته، د خلکو پکې ځای نشته، خو د مریض لپاره پکې شی نشته. ټولو زموږ سره درې نیم سوه سکولونه دي په دې ادینځي کې، زه د ادینځي خبره کوم، وایي په دې ادینځي کې څلور نیم سوه سکولونه دي. ستا په ریاسبڼ کې دا کم سکولونه دي، تاسو دې ته ګورئ چې دلته کې ماشومانو ته څومره تکلیف دي. پنځم نه ماشوم پاس یا به چېرته ځي چې راته نه ماشوم پاسي په دې څخاونو د سکول نه چې ماشوم د پنځم نه پاسي نو دا به هغه سانم ته ځي، اتم ته شپږم ته به. زمونږ د ډېر یو مسله مې ورته وویله هغه ډېره زیاته ده. په دې ټولو مشکلاتو باندې موږ ته پته ده، زه د علاقې سړی یم، زه د ټولو ناول ما
دې اس دیوګان نه دې افسرانو مار ټول د علاقې د سکولونو دې ډیټا واسطه چې بیل د سور ما شومان سبق وي سوار لزر ما شومان و سم زم د سکول نه بار دي سوار لزر ما شومان چې د 15 کالو او د 20 کالو په عمر کې په منځ کې د عمر دې هغه وسم د غربت ته وځي او د لریواج د سکول ته نه ځي مونږه دا ټول چې زم مدي نظر دي دا نه چې تاسو ته مشکلات بینوم ګرانی چې کوم ده ټول نه ډیره زیاته شوی په دې علاقې کې زمو غوړی ګران دی تیل ګران دی بل شی ګران شوی دی چې وړه ګران شو خو درونو دا شی ولې ګران شو زمونږ په حکومت پسې په ناکامولو پسې که یو شی سل روپۍ ګران شوی دی نو سل روپۍ پسې دی نورو خلکو هم زیات کړی دی دوه خولې کنځلې چې کوم دی عمران خان ته وکړي او دا اتیا شی چې کوم دی نو په شپږ شلې خرڅوي هغه شی مانې انشاءالله چې ځکه چې په دغه ټولو اکثر ادارو کې اکثر اداروں کے راس نہ اہل خلق برتی شوی دے پس سفارش برتی شوی دی دا خلق و ریرون و زامن برتی شوی دی دا ایم پیگان و ایمی رگان و چی آغا نن پاغی من ڈیوٹی سختے نا آغو چگی ہوئی آغا زم کو من سی رکاوٹ تے آغو دا خیل چی ربیا بر اغلا دور رش پر تیر وقت کی مولانا پندرامان سیب چی کم دینو درنے شروع کلی اللہ کا تسنگ یو کال پس چی کم دینو درنے شروع کلی تا دوبر سبر ہوگا چی زمان یو بجٹ یو دعا درے سلو روشی بے شک تھا بیا الیکشن تراشا بیا دا خبر کوا خو اغي وی چیرہ ک پرس ک دا سړی چنن کما خبر کئ دا عمران خان چې په اقوام متحده کې کما خبر کئ چې الته کما دا پیغمبر په شان کې سو ګستاخی کې دا غیر لپاره خبر کئ په هغه فورم کې د کشمیر خبره چې د 15 منټو په ځای باندې هغه 15 منټه خبر وکړه ټول دنیا لیډرانو ته چې کم نه غلی ناس ته ټول ورېدلې چیرہ د اسلام خبره وسړي وکړه د غلو خلاف د هغه ملک د امریکې او د برتانیې بینکونو ته ویو د سویزرلینډ چې تاسو په خپلو بینکونو کې د غلو د زما د ملک د غلو چې کمی پیسې خوري دا بانک ته واپس کړي دا خبره په هغه فورم باندې کول ډېر ګران کار دی خو چونکې یو سړی په خپله غل نه وي نو خبره هلته کولی شي هغه خبره هلته وکړه نورې خبرې تاسو ټولې اورېدلې هغه تقریرونه اورئ ځکه وکړه چې داسې غل سړی چاته نیغه خبر نشی کوله او چې سړی غل نه هغه هر چا په سترو کې نیغه خبره کولی شي دلته کې مخکې کې ایم پیګانو کې ایم نیګانو چې سړی دا راتو چې سړی دا شي سمګلری د چرسو د پودرو او د سلیپرو سمګلری نو هغه ته نظر ته خبره کولی شي هغه چې ورته رسپلی خبره کې هغه ورته بڑا تچ کې او وی کپره ته خبره کوم نو دا په مامن سمګلینګ باندې په مامن غلا باندې کول ګر خبر نشی کوله نن ستا ام پی غل نه دی نن ستا ایم این ای غل نه دی نن ستا وزیر غل نه دی نن ستا وزیر اعلی غل نه دی نن ستا وزیر اعظم غل نه دی ځکه دا خبره په عامه دنیا کې چې خپه ډټ کر سړی خبره کولی شي زه هم کولی شم ایم پی ایم این ای سیب هم کولی شي بل هم کولی شي بل هم کولی شي موږ د چا نه څه یېرېږو زه خو د چا ته په خبره کې محتاج نه یم چې سیب ته زما کار کوه او خیر دی د غل خلکو نه دغه کوه نن د تاڼو حالات به انشاءالله بدلیږي نن دا استادان چې راسي دا اکثر پاغه ټیسټونو باندې شوی چې کم په ان ټی ایس باندې شوی دا ټول شپاړسم پاس دی د خلکو جامې ته وګورې زمون په تیر وخت کې د ایم پیګانو صاحبانو په سفارش باندې استادان برتي کړ چې لسم او دولسم پاسو تل نوی درانو هغه هم خلک برتي کړو موږ هم خلک برتي کړو په دې کې پرخ سره ورو دا ډیره وړه خبره ده خو دا ډیر لوی مقصد دی هغه دا دی چې ماته د لویګندو ماته په عمرې کې او ماته په شورچین کې یو قابل استاد سبق وي زما د هغه بچی نه به قابل استاد جوړیږي هغه یې د چکدرې ولې نه وي هغه یې د اوچ ولې نه وي هغه یې د اسبان ولې نه وي او که زه په شورچین کې د شورچین سړی برتي کړم خو چې هغه ناقابل وي هغه زما بچی ته څه وښایي د دې لپاره موږ وایو چې را د میرټ نظام د انصاف نظام چې په تاڼه کې انصاف وي په عدالت کې نظام دغه زموږ ډېرې محکمې ګورې اوسم چې پاره کې غله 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 د نه ناشتي کله بجلی مو کومه ده کله ګیس مو کومه ده کله بل مو کومه ده دا ټولې مو کومه کې هغه خلک ناشتي چې په دې کې زموږ خلک نه راغلي دا لکه چې نن راغلي دي دا په خپل قابلیت برته شوی دي یو نیم سل 200 کسان زموږ په دې صوبې حلقه کې استادان برته شوی دي د دې ته پوسو کوم دا یو کس سفارش نه کړي په خپل قابلیت شوی دي نه په زمالي هاشته خو په د دې قوم چې کوم دی او د دې پارټۍ په یو احسان شته چې دوی له موقع ورکړل چې دوی په قابل که دوی قابلان وي خو چې دلته کې د بل چا حکومت وي خدای شته کې دوی چا نوکري ورکړي وي نن په دې اسبن بازار کې
زمونږ د علاقې یو سړی تاج نومې دی، تاسو به یې پېژنې. د هغه غریب په پالت بیمار دی، د هغه درې لوڼه چې کوم دی نو په انټیس باندې استادانې شوي دي. هغې به پاپړ خرڅولو په سکول کې به چې کوم دی نو لکه د تلو کری ورسره نه وه. نن هغه دواګانې کوي چې یاره خدای پاکه دې نور ترقي ورکړي. نن که هغه حکومتونه وي نو د خانانو د ملکانانو بچې به استادان کېدې. د دې ټولو لپاره رونو موږ ته خلک دا خبره کوي تاسو کم کار وکړو. په سوات کې ولې کار کېږي؟ په سوات کې ځکه کار کېږي چې هلته کوم زاړه امپیاګانو هغه دوباره امپیاګان شوي دي. دلته چې زاړه امپیاګانو هغوی په نومه کارونه مجور کړی وو چې موږ پیرالو موږ ته خالي میدان پاتې وو. اوس دا بلو د بوچکي زموږ وروڼه راغونډ شوي وو او وی چې یاره بهی دلته کې زموږ را پنډونه ولې نه راځي. هله کارونه دا تپوس ته را جوړ ایم پی ایس نه وکړه چې تا ما ته الیکشن نه مخکې ولې دروغ ویلو چې یاره ما ته درې کروڑ روپۍ منظور کړي دي. منظور کړي خو دې ته وایي چې صاحب زه یو سکیم له پیسې منظور کړم نو هغه پیسې به هغه زه نه شم بدلولی، هغه بل دې ته نه شم اړولی. که تا ولا ورکړي او ما ته اړولی بیا زه ګناهګار. خو چې تا ورکړي تشه دوړه ویشتلې ونو ولې چې کوم دی ته دا ګناهګارې. پرون نه بله ورځ د چکدرې په چوک کې د راموړې څخه خلک راغونډ شوي وو. هغوی احتجاج کوو چې یاره زموږ ایم ایل ای صاحب ته وایي چې زموږ علاقه په سویګیس کې تا ولې پرېښودې ده. ورونو دا تپوس ولې نه کوي چې په دې ادینځه کې د دې ایم ایل ای نه مخکې چې دې دغه پاټو والا خلکو دا ګیسې په دې ادینځه باندې اړو، په تالاش باندې اړو، په تیمرګره باندې اړو او هغه د اوډیګرام سرته او د کویري ملکنډ سرته رسوو. په هغه وخت کې دلته کې ایم ایل ای او ایم پی ای نه و. تا له خپلې سنیټر نه ولې دا تپوس نه کوو؟ ستا له خپلې پارټۍ لیډر نه ولې دا تپوس نه کوو؟ یا صاحب دلته کې خو ته یې خو ته خو د خپل ملګري ته ووایه، ته د خپل سنیټر ته ووایه، د خپل ایم ایل ای ته ووایه. یا صاحب ته په دې ادینځه باندې دا ګیس بوځې او ته هغه سرته رسې نو اول حق چې کوم دی نو د دې دغه نه دی. موږ ایم ایل ای صاحب ته دا خبره کوو چې ته زما ته د لویګندو سرته ګیس راوله. خو دا ورته نه وایم چې ته کیتیاړی له ما ورکوه شوې له ما ورکوه. لکه د یو سړی د چکدرې نه ګیس را روان کړي او هغه لویګندو سرته ورسئ او دا دینځلې ورنه کې دا زیاتې نه دی. سیبا چې ته ګیس را روان کړي کیتیاړی له مورکا شوې له مورکا تی دوډاګ له مورکا ترناو له مورکا اسپړ له مورکا دغه سرته مرسوه په ترتیب پر راځي کنه. زما په تالاش کې ګیس تلی او په دینځي کې تلی او په باکنډۍ کې دا پیپونه تلي وو په علاقه ګیس نه و. نن صرف دا خلک ډېر اغېسي په دې په خېټه کې مرول دی چې کدا کارونه کېږي. کارونه په خپل ځای به کېږي انشاءالله، خو دې نور کارونه ته هم نه ټینګې نه دي. نن ستا په هسپتالونو کې نظام بدل شوی دی. داسې وخت وو چې په دې ګلاباد په هسپتال کې به یوه زنانه ډیلیوري کېده، ماشوم د پیدایش په درې کاله کې دېرش ماشومان پیدا شوي دي. د ګلاباد په هسپتال کې په درې کاله کې سلو شپږ دېرش میاشتو کې صرف دېرش ماشومان پیدا شوي سرکاري ادارو کې. او نن ته وګوره چې هلته کې په یو میاشت کې 36 کسان ماشومان پیدا کېږي سرکاري، ته د هغه نه یو روپۍ خرچ نه راځي. خستا چې کوم د هیلت کارت منصوبه وه مخکې به ایم پی ایس ایف ته وایي، ایم پی ایس ایف به ډاکټر ته وایي چې یاره دلته دوایي ورکړه. نن ستا لپاره به انشاءالله چې په دې میاشتو درې کې به هیلت کارت جوړیږي. چې هیلت کارت جوړ شي، هیلت کارت به چاته ځي؟ دا به پیپلي او نشتلي او پیټي نه ځي، دا به عام غریب خلکو له ځي. مخکې یو بل غلط کار شوی وو چې دا کم بې نظیري انکم سپورټ پروګرام کارډونه خلکو ته ورکړي وو. په هغه کې سروې شوی وه، په هغه سروې کې خلکو ته ملاو شوی وو. او بیا په کې هر ایم ایل ای صاحب ته دا زه خبره په وسوخ سره کوم چې کله تېر حکومت وو هر ایم ایل ای صاحب ته په هغه کې شل زره کارډونه ملاو شوی وو. او هغه کارډونه خپل پاټۍ خلکو له ورکړي وو، دا غریب خلکو له نه دي ورکړي، صرف مالدارو خلکو له پکې ورکړي وو. ځکه چې پاټۍ بي صاحب ورکړي وو، کېدای شي په پاټۍ کې غریبو له 5000 خلکو له ورکړي، خو 15000 د خپل پارټۍ مالدارو خلکو له وکړو. په هغې کې بیا سروې وشوله چې یاره بهی یو سړی موټر په نوم باندې دی، یو سړی مالدار دی، هغه افسر دی، د هغې هغه ماشومان تم کټ کړي دي. په هغې باندې به خلک پراپیګنډه کوي چې دا د هغې لپاره به انشاءالله چې دوباره سروې کېږي. او په دې دوه درې میاشت کې به ټولو خلکو ته پیپلیانو نشتلیانو جوماتیانو ته به هم کارونه ملاوېږي، یوازې پی ټی آی ته به نه ملاوېږي، ټولو خلکو ته به چې کوم دی نو چې غریبان دي هغه زمونږ د ملک شهریان دي. که زه ایم پی ایم که دا ایم این ای دی نو دا د ټولو خلکو ایم پی ایم این ای او ایم پی ای وره.
واز ٹھیک شاید دین ثواب منگا کار کو دین ثواب بدی ل پی ٹی ور کران تے ملے گی مشران تے ملے گی اٹھران تے ملے گی او اغه زنانو تے ملے گی چخ پلا دا کور نہ روتی ری پوزیشن تا خپل ور پی ٹی تا چولے رے خو کار وګوره ټوله تکی دس کار بنے کی گی چہرہ دیو پاٹے لپار وتا 15 کلومیٹر سڑک جوڑیا ہو اگر اب ٹرانسفارمر دی زچ کلا ایم پی ایشو ما وسم لسات ٹرانسفارمر دس خلق سر پرتی جی داو پکور کی پوجرا کی یہ ٹرانسفارمر لگے دے لے او صرف داغ دا اجرے لپار یہ ٹرانسفارمر بنا گو کر کر کہ اگر بنگلی دی زما وسم 120 ٹرانسفارمر زمون پاس بن کی پکار دی مخ کی 25 لگے 50 لگے دے 100 پکار دی نہ نہ نیم سو استنی دے بجلی ایم این ایس ایف دا صرف اسبل پیو جن کو سب چلی گی پکار دی سلور زر استنی زمن پٹول دین جی پکار دی دا اس جگہ دے ملگرو خبر وکڑا دا زان تم کو متا تم کو چ پچک در کے بگو گیس جوڑ شے دے یونیورسٹی جوڑ شے دے کالج جوڑ شے پگلا بعد کی جوڑ شے دے من وای چرا دا علاقہ من یو شان کو حالان کہ دی غرون د خلق په من ډیر احسان دی کاغه د کوټیګرام یونین کونسل له کاغه د لړم علا قلا کاغه له سیاور غړ د بریمکی له قلا کله زبن کم چې غرونه غرونه دی د غرونو خلکو کې وره وفاشتا دیول چې کار وکي دی کم اس کم یاد ساتي نن ستا په غرونو کې کچر اور چې کم دی نشتا ابل ما ته پوسو کو پدین غره خټ کې خلک کرشاړي او شګاړي تخته نه په 15000 روپے باندې یو ډم پر شګره دی او چدل دی واجه نه په 15000 روپے بیا چې کم دی نو ساوونو ترسي په ډاینو کې رسي او دا هغه چې د سړک نه بیا چې کم دی نو کور ترسي نو په 15000 روپے بیا چې کم دی نو هغه یو ډم پر د غزي نو په 1,80,000 روپے باندې یو ډاینه شګه چې کم ده یو ډم پر شګه دا زمونږ خلکو ترسي او چکدرې ته چې کم دی نو الته کې په 15000 رسي د دې لپاره زمونږ کوشش هم دی د زم پروګرام هم دی چې ان شاء الله چې کم خلکو روډونه دي رونو یو شی مونږ کولای شو چې د زمکو کې په زمکو کې ورسره ورکوټ ماچوي کم دی کې چې سړکونه لګ تنگ دي او کلاو کې چړای نه بتلې کو زه صرف د ایم پی ای په حیثیت باندې زم خپل ترجیحات دی چې مونږ اول خپل کچه سړکونه چې کم دي چې د دینه چړای نه وباسو ګیرون دی وباسو او د انجینر په سروې باندې د هر ځای ته مونږ سړک ورسو د دې لپاره مونږ کم اس کم 4-5 کروڑ روپۍ په دې دغه کې وسی خو دي زمون چې کم ستاسو پندل زمانه دي تاسو خلکو ور ورکړل زما سر ذاتی روپۍ نشته هغه پندونه به ان شاء الله چې د غرونو علاقو ته مونږ له کچر روډونو لپاره ورکو باقي دوه غټ روډونه چې کم د جې کنه کېږي نو یو به د شورچینګ دا روډ جاکړ بابا ته یو د لړم روډ به لړم سرته دا په کم اس کم 6-7 کروڑ روپۍ به په دې باندې لګي باقي تاسو وای چې راځینی خبرې مونږه مخکې نه میټینګ کول نه کو میټینګ به مسیج لپاره کړې ما به خلک سره لپاره غونډو ما ته پته نه چې کم کار به کولای شم کم منظور دی کم نه منظور دی ما یو چې کله کله شي وتر راشي کله چې یو شی چې کم نه پوره شي د مونږه پیسې راشي 15-20 کروڑ روپۍ مونږ لا په دې کال لپاره غورا کړل چې تاسو پکې دا واړه واړه کارونه کوي نو ان شاء الله پاکي به د بوس کې مونږ کېږي پاکي به د پیسو کې مونږ کېږي خو هغه د مګي لکه به نه کو ان شاء الله چې کم خپې لګو نو به خخو هم هغه به پکې وبرازي مونږه که سکول جوړو مونږه سکول د کلاس 4 لپاره به نه جوړو مونږ به ماشومانو د سبق لپاره جوړو که اسپیټال جوړو نو اسپیټال به ان شاء الله د مریضانو لپاره جوړو د کلاس 4 د نوکرۍ لپاره به نه جوړو که مونږ د پبلک هیلث سکیم کو د چا د کوی د نوکرۍ لپاره به نه کو خدای علاقې د اوبو د سکول لپاره به کو که مونږ سړک جوړو مونږ به سړک د سیده کنه جوړو صرف ونی پکې وه ما ونی دي ځان لاره وړم او بل په پاس کما مونږ باغ سره جوړ په دې باندې موټر زی دا نه هم نه چې باغ باندې موټر زی کم کم سړکونه چې ورانو نو هغه به ان شاء الله ټیکو موږ نه به کولاو او به به تیو باسو هغه به کو خو زمونږ هغه واړه کارونه مونږ تقریبا کړیم دي د دې مشرانو په دغه سره هغه باندې به بل یو میټینګ هم راغواړو زمونږ یو څو غټې منصوبې چې کله نه زه ایم پی ای شیم نو ما چې وزیر اعلی ته خبره کړې ده نو زموږ نور ایم پی ایګان هم وزیر اعلی ته خبره کوي هر ایم پی ای خپل او ایم ای خپل دا خبره کوي ما چرته دا خبره نه کوي زموږ قوم پسمنده دی ما ورته ویل چې زموږ قوم ګوره غیرتمن قوم دی پښتانه قوم دی دا نران دی غیرتیان دی خو دا ګوره خبره پیژني پوه خلک دی پوه خبره پوهیږي زموږ یو ایم پی ای سی ورته ویل چې زموږ لا قوم ډېر پسمنده دی مونږ یو ځای ناشوځي ما ورته مې سیبه زما قوم د ټول نغټ طریقې په تر
دا تعلیم یافتہ بے روزگار دی دل تو روزگار پکار دے ما دوستانہ خبر سے مطلب ما اسے بس پخپل ایم پی ایٹوب کی زر کسان ہم کلاس کور کے نشم لگو لے ویستا سے مطلب میں مالا دا کارخانو یو انڈسٹریل اسٹیٹ پکار دے سکا جی زمنگا کم از کم لس کنزل لس زر خلق زمنگ پا صوبائی حلقہ کی دا سعودی را چی کم نیو حالات سخ شو نو آغا راغلی دی خپلو کورو رو تا دل دا کی خپل مزدوری کی کم سڑی چی ہنری زدکڑے نو آغا خبلا سکارو کی او چی کم سڑی حالتا دیاری کرے نو آغا غریب بدل تا سکی آغا خو تعلیم اندرے کرے دا غیر پارا مالا کارخانے پکار دی زکا چی زمنگا پا پیسال آباد و پا کراچی کی پا پیخور و پا لاہور کی پا پینڈی کی پا کشمیر کی دا خلق دیل تا مزدوری کی زمان پا خلقو کی دا ٹول نخد غشتا حسین با کمنگ تا پا دینزی کی دا کارخانو یا اسٹیٹ ولے گی کم از کم لسات تزار خلق بدل تا پا روزگار چی کنا دا کلاس فور نو کری سیشتا ہوئی کہ او سرے دل تا کچھ کم دینو خب پا روزگار چی نو آغا ماتوی جا دی مات مائی مالا انڈسٹریل اسٹیٹ پکار دی ویستا دو من سے ما تو معلوم دی اگر تر زان وی دی وزرا لاسی وی یول سانام ڈیم دے یور چک دری بائی پاس میں بالکل سیف ما تو دا دوانا کارو دی وشو سانام ڈیم یو اہم منصوبہ دا چ کم خلق بوئی چ دل ادنجی ل پارا دے دا ادنجی ل پارا بے شک پیدا شترا دے خدا کے ڈیرے پیدا اسبن او داسبن بر لا قوتم شت گوری پملکن ڈویژن کی دا وس پوری ڈیم نشتا تا سو گوری پا بونیر کی نشتا پا ایجنسی کی نشتا پا باجوڑ کی نشتا پا برا دیر کی نشتا پا کزا دیر کی نشتا پا سواد کی ڈیم نشتا گوئے تا تو پتہ را ڈیم چی جوڑ شو پر اس کا دا ڈیم ہم دومرہ دے اوڑو کی ڈنڈو خیر ہے خو پا دا با پا کزا دیر کی جوڑی گی پا کزا دیر کی با پا دینزی کی جوڑی گی پا دینزی کی با پا اسبن کی جوڑی گی چی دلتا ڈیم جوڑ شو دیر ڈیم نم دومرہ لار چی لکا دا ہندوستان پورے دلتا با خلق را دی سیل لبرا زی یو زیت چی جوڑ شی آگے خواہ شاقی میتی شی دلتا پا سیاحان نازی نن چک جاکڑ واوا تا میں خلق رازی دی غر لپا رازی خلق سیاحت نا دو شنو رازی یو غر سر تزی واورو لزی یو یخ ہوا لزی یو دو بو خوا لزی چو دلتا ڈیم جوڑ شو دین ٹون لزیاتا من صبح پایدا چی کم دانو دا مونگ تلا پا دے کی رکاوٹ سی رب داو چی دا زمکی پیسی کمی وی ا پیسی و تم گا ڈبل کری چی کم دیر از مکا لگی دا و تم کما کلا پاکی مری ڈیزائن وکو دا غی گج کما د بو هغه خلوه غم دا هغه طرف نه راوړه ولا د قبله طرف ته مونږ چې عرب گزاره کیږي او به هم هغه دغی خو چې را خلکو ته پیدا اقش ملويږي د سلونیم سو د شپک سو کانال زما کې د مغه شې درې نیم سو کانال تر کوس کو دا چې دا پیسې خلکو ته زیات ویلو شي په هغه کې د 68 کروڑ په ځای باندې نن یو نیم عرب روپۍ بچ کړي په دې سلام دین ته مونږ زیات کړي دا د وزیر اعلی سي په سپیشل لغمن دي او په هغه کې د نن یو هفته مخکې 50 کروڑ روپۍ صوبایي حکومت چې کوم دی نو ډي سي اکاونټ ته راولېږي او دا صرف د مالکانو د ځمکو لپاره چې د باغ ځمکې ته ملاويږي دا خبره تاسو ته څنګه کوم چې ډېر خلک د دې ډیم نه بري هغه تم د ترقې چې کوم دی فائدہ رسی کوم خلکو ته به ځمکې وبشي کویان به راچوت شي او لکه اوبو چې شوي دي د پبلیک هیلت او د اریګیشن او دغه کې اوبه نشته هر سړی کوی کوي دو سو فٹ چې وکړي چې بیا بل درې سو فٹ وکړي یو بل اړ کته د دې په وجه بخکر خخ کته خلکو ته وبم زی زیات شي خو هغه به ان شاء الله چې ابرز ما وزیر الله صاحب ته جرا زما د خیال مې وزیر الله ته کارونه ډیر دي کېدې شي د چکدرې بای پاس لرا نشي نو زما د خیال ما وزیر خزانه ته چې راځي کاغذ نه راتلو نو ته به زما سره ځغې بالکل زم بل اریګیشن وزیر هغه زبم زما خو چې ما وزیر الله ته خبر وکړ نو ما ته وی چې را زبا دے دا چکدری بائی پاس افتتاح بزا خام خازم نو ما ورتوی چیارا اوی غرد جلسہ بکو الفاظی دا اوی غرد جلسہ بکو نو ما تا پتا ہو لے چیارا سرے پا شوق کرے دا علاقے تا پا شوق کرے نو انشاءاللہ پا 27 تاریخ میں باغا دے پروگرام دا رزی او ما ورتوی رجی ما دا سانام دا ڈیم اسے یو کو ولینا ما تیوی پاگی کی او میاش نیمشتا لیکن چی ٹکادار برای شیخ مشندر براوڑی کار با شروع کی دا زلو افتتاحان پشان میں تش په بوډونو باندې مونږ به ان شاء الله افتتاح نه کوو د چکدرې د بای پاس باندې که زما او د ما افشان نوم نه لیکل شي هم خلک بام دا وایي چې ربه دا په دې وخت کې دغه شو دا بای پاس شو کله سنام پړې باندې مونږ خپل څه دغه ونه کوو دا به تاریخ بچی بو چې دا په دې وخت کې شو دا ښکاره خبرونه په دې کلو کې دنیا بوډونه لګېدلې دا انسی پرې کېږي چې افتتاح بدست بخبایدار خان
او بتاونه پرزند بخبیدار خان محمد نعیم خان دل شو کنو شي د خپل زینو فهم لیکلو الګه ته بچا شو نو زوی خو دې وست وزیر مکه وکنه کم از کم غریب شړې نو پکې نکا دا کلی ور کران پکې ولیکا نورونو مونږه کپلس ک نمونه پکې نه زما بزوی ام پیګانی یو نه پکې زو دد پکې شرور دی او که زما رور دی مونږ چرته کې پدې تاڼو کې بزمنګه او په محکمو کې بزمنګه رونه ونی نه چې هغه خلکو نه کمیشن یې مونږ ناغه ماتوی چیرې د سنام ډیم ابتتاله بزوی بیا بیا راځم د سنام ډیم چې کله شروع کو بیا غیله بز بیا راځم نو هغه کې چې میاشتې مرستوي خو هغه کې بل دینه ډیره ګڼه ان شاء الله ہاں پاگے کے بھائی تاؤن کو چکے دمنگا کمرونا لاگے نظم کے لندی کی اگتے بس سوالم کو اگتے بس جرگم کو چہرا تاسو کم از کم دے قومی منصوبے لا پارا دا قومی منصوبے لا پارا تاسو کم از کم دم سر اگ خطا کوئی سڑک چیزی دا بغیر نظم کی نزی کا ڈیم جوڑی گی نظم کی بغیر نہ کی کسکل جوڑی گی دا بغیر دا نہ کی تو گل آباد اسبنڈ سڑک پہ شروع کی ان شاء اللہ دا بلاؤ سلوے فٹ دا دے خل کو تماویر جی خانہ تا سانام ڈیم کی تو استاله زمګه خلک درکې ته به د ګل آباد په سړک کې هم زمګه مال کولا وره داخله د تلي سړکونه باندې دې لګه تاندار سپټ دا وایي چې دا کوم رپورټو شي نه غلي بیا ان شاء الله او مرتبین دې پرونه د جلسې لپاره زموږ میټینګ او د کوم ګډې سم ویلي چې به په دې شتر سړکونه کې خلکو تنگ تنگ کړه رونو چې کم کار زموږ ته ترقې دې کدا زیم او کنیما زموږ د بچو د نو سو د کلو سو لپاره به دا چې کم نه خلکو لپاره موږ بډاګان شو د ټول مشران دي تا این دل پارا نسل لپاره بده چې کار کو چې هغه ترقی همنګ بده چې کار نه کو چې هغه مونږ د کال دوله لپاره کو زه تاسو ته یو خبر یو مثال در کوم نور خبرې بس کو دا پدې کو ته مګر سره کوټو کله ورته ویل ته کې په سوار لس ارب روپے باندې د بجلی او بجلیګر جوړي تاسو خبرې دا سوار لس ارب روپے چې دا په 2020 کې به دا بجلیګر چالو شي په چترال کې بجلیګر جوړ شو دا په دې شړمای کې جوړ شو په مدین کې جوړ شو د بجلیګر په دې 1400 روپۍ باندې ځکه چې په کروڑونو پټه کوسی به جوړې دی شوې په دې باندې سړکونه جوړې دی شو خورونو دا سړکونه یو سہولت دی او دا ځینې غټ کار چې کمی دا د دې ملک لپاره د دې صوبې لپاره ډېر غټ د بچت کار دی کم از کم پتی دا بجلی چې کم ده نو دا به دیاله کې ته پنیم قیمت ورکړي کارخانو لپاره به ورکړي دا کارخانه به جوړیږي د خلکو لپاره روزګار راځي دا دی آمدن به موږ ته اوس شروع کیږي چرته دې صوبې ته به شروع کیږي دا آمدن به له صوبې دا به د مرکز نه وي چې کم آمدن له صوبې شو دا خرچه به موږ بیا پخپله باندې کوو کم از کم دوه کروڑ روپۍ به د ورځې د دې بجلیګر نه زمونږ آمدن دا به په وړډا باندې موږ بجلی خرڅو ځکه چې نن موږ کمه بجلی موږ باندې بجلی ګرانه شوې ده خو دا ځکه ګرانه شوې ده چې په 1996 کې چې کمه معاهده شوې سړو حکومتونو په 20 روپۍ یونټ موږ اخلو په 12 روپۍ باندې یونټ خلکو لور کوي دا به خامخا دکان تاوان کوي چې ته وشه په 20 روپۍ اخلي په 12 خرڅې تاوان باندې کوي نن زموږ پیې نن زموږ سټیل میل نن زموږ ریلګاړې زموږ ټول هرې در په خساره کې ده صرف دا یو کال ان شاء الله چې سخت لري د غلاګانو وخت ختم شو کم خلکو چې پیسې بار ملک ته وړي وي دا غینو پیسې رور رو ان شاء الله راځي صفه پټه راکې صفه پخاره راکې تاسو به خبر به پويږي ځینې هغه وي وي پیسې د درکو خو موږ مشرموي مو دې صفه پټه راکې ان شاء الله چې دا ملک به خزاره بمړه کیږي کرنوبم کیږي باقی ډېر خبرې دي چې جواب مونږ را دینه رستم اوس کارونه شروع کیږي بیا به زمونږ داسې کارونه نه دي کړي چې هغه مونږ په یو کلي لپاره کړي دي هغه به مونږ د یونیکورسل په سطح باندې د ویسکورسل په سطح باندې هغې له موږ پیسې ښودي دي چې په دې کې د هغې نه علاوه 15 کروڑ روپۍ مونږ صرف د اسال اخو لپاره د اریګیشن لپاره سپیشل یو سکیم ښودلې چې هغه به په دې خوړونو کې مونږ دا بندونه جوړو په دې خوړ کې هم جوړیږي په دې غورجه په خوړ کې هم جوړیږي د خونخیل په خوړ کې هم جوړیږي د بریمکی او د ټیکنی په خوړ کې هم جوړیږي د سیا په خوړ کې هم جوړیږي دا به د خیر آباد او د کوټیګرام په خوړ کې ببر هم جوړیږي چې دا اوبه زمونږ کمی ځای کیږي د هغه اوبو لپاره مونږ وړه وړ ډیم ورته ویلی شي چې پای کې به کم از کم په 10 لکه په 10 لکه په 10 لکه په 10 روپۍ باندې به یو یو ځای جوړو چې زمونږ د پالتو اوبه نه دي دغه اوبو نه به مونږ ولې او ډنډې او بیا به د سکو به نه غې نه مونږ بوځو
داغے پلسم تاریخ میں ٹینڈر کی دن کے دے پلے لسم مارچ پائندی منگا خبر ہے کہ نن چاہتا کہ ہم چاہ یقین رکھ لی یار زکر چھپا کہ خلق دمر دروغ ہوئی جم رشتہ خبر ہم چاہتا رشتہ نہ کری ان شاء اللہ ترقی کار نام شروع کی گئی چکدرے بائی پاس دا ٹک دا چھ دینا باجوڑ تم پیدا رہا تو دے بائی پاس نہ چترال تم پیدا رہا دے بائی پاس نہ کزا دیر تم پیدا رہا برت سلور ضلعے گٹے گٹے پدے چکدرے بائی پاس بنتی رہی گئی منگتا ہم یہ مشکل لدین ہو تو چمو پہ روزانہ بٹخیرے اسپتال تو چکدرے تک کا زور ازو ددے چکدرے خل کو تم دینا ڈیرا پیدا رہا زمونږ حالت د ګاډي د ودرولو ځای نشته که چکدرې ته ځو که تحصیل ته ځو که تاڼۍ ته ځو که هسپتال ته ځو نو مونږ په چکدرې ګاډۍ نشو ودرولی نو دا کم خلک چې باجوړ ته ځي هغه په هغه طرف ځي که نه او زمونږ ته به دا شتر وروڼه کم از کم لږ برابر شي مونږ به سودا کوو د چکدرې بازار به هم ښه شي نو دې نه ترقۍ لپاره یو اهم منصوبه ده په دې کې څنګه چې دی رشید خان مخکې خبره وکړه سیاسي سړی په ګڼه خوشحالېږي چې په ګڼ تعداد باندې موږ لاړ شو نو زموږ د وزیر اعلی صاحب دلی سره یا د دې خلکو سره یو یری یره وایي خلک په مهنګای باندې خفه دی کیدای شي څوک جلسې دره نه شي څوک وایي بھائی ګرانی ده او څوک وایي چې کم دینو پتانه شي شوی کارونه ونه کړه دا خلک براش کې ورانه شي ان شاء الله ته دې ګرانی باوجود وضو کنه بوزو وضو بوزو لا شوت کې لگا نه نه یو ورو نه کوم منگا دل تک بسل دو سو کا سال نہ شو جسے بخیر چکدرے خلق امراضی یا نور امراضی تو کم از کم سنگ چیزیں مکھ کی خبر اوکڑا چمنگ برا جلوس پر شکل کی زو پلس بجے باندھے با پلس بجے باندھے با آخری منگا ردی اس بنڈ روانی گو پلس بجے بعد اس بنڈ منگا چکدرے تھ روانی گو پتی کا گنیما گھنٹے لگی گھنٹے لگی خو یو لوگ تو منگا تزار نہ سو او التبا په جلسه کې د کورسو بندوبست شوی د کورسو بندوبست شوی خپه کورسی کې بکینی کم خلک مخ کې لاړ نو هغه په کورسو کې مخ کې کینی کسو راندل نو بیا به کم از کم دو درې غنټې په جلسه یې کنه نو ستاسو زمونږه باندې یو حق داسې دی زما تعلق د دې علاقې سره دی دا ام ان اس چې کوم دی دا زمو سید دی د کوټی ګران دی دام دغه زمو یو شانې صاحب دی چې د ایم این ایس ایف د کلي علاقې نه زموږ د علاقې نه د خانپور د غرونو د علاقې نه خلک زیات چې کم دی لاړ شي که چا سره خپل ګاډی که موټر سایکل دي که نه نو په سورلو په ګاډی کې هم سره تللی شي او بیا په خپل تللی شي سل اتیا سل روپۍ لګول خصوصي مرګان کار نه دی که نه که زه هغه وخت نه دی چې را ایم پی ایګانو به ول حکومت پیسې ورکړي بھائی 500 لک روپۍ ورکړه پرې خلک په ګاډی کې راولي او خلکو له 500 روپۍ هم ورکولې ورور اوس هغه شی نشته اوس په خپله کرای بزو ان شاء الله په خپل شوق بزو او خپل ځای ته بزو جلسګاه ته بزو کله چا سره ګاډي وو نو جلسګاه شا ته به ګاډي ودرئ موټر سایکل به شا ته ودرئ په قطار به ودرئ او هغه خپل خپل ګاډي ته بیا راخیږي بیا به راځي او هلته به ښه په طریقه باندې د جلسې د اخیر وخته پورې به هلته کینی نو په دې باندې به ان شاء الله باقي زموږ ایم این ای صاحب ته هم دا یو خواست دی چې مونږ ته مین لاین چې کم دی نو اسبند ته خیر دی پیله راورسو د ګیس د ګیس مین لاین را ورسو خیر د کال به بیا په کوم نه کلو کلو ته مونږ پکې دغه شروع کو او مونږ ته مونږ نه کوسه جوړوا څنګه چې تنوي جان پروز له خبرو وکړه ای جان پروز له خبرو وکړه غره مینه ته ډیر کې وي هغه وی چې وروړو مونږ له جنازې له مرزا مال پاتې له مرزا مونږ نه کې پاري ګل نه کو ستالو ال قضا ته په اسلام آباد کې به بیا به چې پاپته پس راشي بیا به دلته په کم کم جنازه پس ګرځي ته مال صرف کار کو نو زمون د اسبن خلق د سوال کوم چې ایم ان ای سینما په غوړه چې په جنازه په فاتحه د حج او د عمرې په مبارکې بنه خپه کیږي د څه کنه ده لگا بالکل بالکل او مونږ له صرف چې کم نه نو سیب کار کوو د دې غم نه موږ اخلاص لري من دې نه مونږ له کار وکړو او اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین تاسو ډیره مهرباني
چې زموږ مختصر دغه من تاسو بیګا په ټلیفون باندې سره مرګر ته ویلو کوم چاته نه ویری یا کم کم کسان به خبرم نه هغه به تاسو خبر کی نو ان شاء الله چې د زیارت پر باندې به لږ بجې لاس بندل بیا روان دي.